د 1929 ماډل رولز رویس موټر چې یو مهال مهاراج او جان لنن خوندان وو اوس الډک شی دغه موټر ته په ماليزیا کې په خپل کور کې ځانګړی پلورنځای جوړ کړی. زه هغه موټر اخلم چې راټولون کی په ټوله نړۍ کې خوخوي، خو هغه څه چې ډیر وخت زما د پام وړ ګرځي د موټر شکل او خلا ده. دا غړول کلاسیک موټر د ایوی لسیزی پتیری دوه برابر پیسې ګټل شي، لیکن هنري آثار بیا دومره پیسې نشي تر لاسه کولای، خو پانګونه باید په احتیاط وشي. مخکې لدې چې د موټرو پلورنځي ته ورشي لزان سره خصلا وکړي، د موټر په اړه ځانګړي معلومات پیدا کړي، کلاسیک شمیره او تاریخ یې ومومي، او که د امکان په صورت کې مو د موټر له پخوانی خاوند سره خبرې وکړي ترې وپوښتي که کومه ځانګړي پیښه کې برخه اخیستی وي. خو پام مو وي چې د موټر په پلورنځای کې د هوس له مخې موټر مه اخلئ. د دغو موټرو غږونه هم جوړېدو ته اړتیا لري، ځکه د عادي ترمیم لګښت یې تر زرګونو ډالرو رسیدای شي. خو الډک شي د دې علاقه نه لري چې د خپل موټر پخوانی غږ بند کړي. هغه لکه د نورو پخوانیو موټرو د خاوندانو په څیر د خپلې خوښې لپاره د ډیرو تیلو مصرفول ښه ګڼي، ان که د بیرته راتګ تیل هم نه پکې پاتې کیږي.